تاسولا دا وقت یو افسوسناک خبر درکو بنو کې غریواله تانه په گاڑی آی ای ڈی دھماکه شوی دا کوم کې چې درې پولیس اهلکار جوبل شوی دي جوبل شوی کسان نږدې اسپیټال ته منتقل کړی شوی دي کوم کې چې د یو تن حالت نازک خود لېشي په دې اړه نور تفصیل اخلو د خپل همکار محمد وسیم نه جی وسیم څه تفصیلات دي بالکل دا د بنو تانه خوریوالا پولیس موبایل وین معمول کشتان دے روان وو چې دا کچا بچ کې لکه ورته وای پدې کې نه معلومه ورشر پسند اول نه دلته آی ډی بلا دا پرودی مار کوم دی هغه وتا پکړیو نو پولیس موبایل وین کوم دی هغه پدې باندې ورغله دی نو سردار د مکشوي دا د مکه په نتیجه کې په ګاډي کې سپاره درې کسان کوم دی هغه زخمی شوی دی او ګاډي د هم معمولی نقصان راته چکم کسان زخمی شوی دی پاگه که ڈرائیور اسحاق پی ایس آئی کے فیصلہ او پولیس اہلکار چکم دے ممون دغه مقام دے زخمی شوی دی او ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال تا علاج لپاره منتقل کړی شوی دی پولیس نفری چکم دا ڈی پی او په قیادت کې جای وکو تا رسیدل دا اغل تا د ملزمانو پلاتین چکم دی هغه روان دي خو لا تر دې د ماخص قسمه گرفتاری په عمل کې نظر اغله جی ډیر مننه محمد وسیم د تفصیلاتو راکولو بنو کې غریواله تانې په گاڑی آی ای ڈی دھماکه شوې ده کوم کې چې درې پولیس اهلکار جوبل شوي دي جوبل شوي کسان نږدې اسپیټال ته منتقل کړی شوي دي کوم کې چې د یو تن حالت نازک خود لېشي بنو کې غریواله تانې په گاڑی آی ای ڈی دھماکه شوې ده کوم کې چې درې پولیس اهلکار جوبل شوي دي جوبل شوي کسان نږدې اسپیټال ته منتقل کړی شوي دي کوم کې چې د یو تن حالت نازک خود لېشي بنو کې غریواله تانې په گاڑی آی ای ڈی دھماکه شوې ده کوم کې چې درې پولیس اهلکار جوبل شوي دي جوبل شوي کسان نږدې اسپیټال ته منتقل کړی شوي دي کوم کې چې د یو تن حالت نازک خود لېشي بنو کې غریواله تانې په گاڑی آی ای ڈی دھماکه شوې ده کوم کې چې درې پولیس اهلکار جوبل شوي دي